السلام علیکم ویلکم ټو کورس سیریز زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړې ده. نن به موږ یو بیسټ یو ګریټ کمانډ ډسکس کوو چې دا غي نوم دی فارمیټ از ا ټیبل. ډېر زیات زبردست کمانډ دی او ډېر زیات یوز کیږي او ډېر آسان دی وداوټ اني فنکشن. نه پکې څه د فنکشن ضرورت شته، د فنکشن د استعمالولو ضرورت شته، بس صرف ډیټا اخیستل او په هغې باندې کلیک کول بس. تاسو زه ښیم چې هغې دپاره زه ګوره مایکروسافټ ایکسل ته رالم. دا اګزامپل ما یو اګزامپل اخیستی دی. ګوره ها دا ما څخه ښه تقریبا یو هیوج اماونټ کې ډیټا ما سره راسه ده. یعنې دا کسټمر دی، جلال دی، کمال دی، دې سب سره راځي. زه مې یاره جمال زما دکان ته رالی، زما کمپنۍ ته رالی جلال، صحیح ده. او زه جلال ما سلانجه کې چېرې ما ته خپله ډیټا مطلب شو کا، ما تاسو حساب کتاب ما ته خپل حساب راوښیه، صحیح ده. نو ګوره زه به په دې بټن به کلیک وکړم او دلته به راشم زه به څه کوم جلال به صرف چیک آن کوم. څه به وکړم دا به ټول چیک اپ کوم او دې ځای نه به صرف جلال چیک آن کوم. دا به جلال چیک آن کوم، دا به اوکې کوم. نو صرف د جلال ډیټا به راوړي. اوس ګوره زه مې جلال جي دا ستا ډیټا ده. زه مې یاره جلال نه عباس ما ته پکار دی. ګوره یعنې دا ټول چیک اپ کړه، ټول چیک اپ کړه او صرف عباس ما ته پکار دی. څنګه به اوکې کلیک وکړم جي ما سره به صرف د عباس ډیټا راشي. ګوره چې دا موږ سره څه شی دی، عباس موږ سره راغلی. دا تقریبا 11 ځله دا عباس زموږ د دکان یا کمپنۍ ته راغلی دی. او دا ګوره دا آیټمز یې اخیستي دا دومره کوانټټي کې دومره یونټ پرایس په دې دومره هیوج اماونټ کې، یعنې څومره مختلف قسم کسټمر موږ سره صرف د عباس ډیټا پکې راووتله، صحیح دی جي. اوس ګوره که زه دلته راشم دا چیک اپ کومه ټول، زه مې یاره داسې نه دا بیرته چیک آن کوم، دا مې د دې ځای نه اوکې کړو، صحیح ده. زه مې یاره زه صرف موس معلوموم چې یاره موس ما په کوم کسټمر خرڅ کړی. زه به دلته راشم دا به چیک اپ کوم او صرف موس به د دې ځای نه څه کوم، دې ځای کې تاسو سرچ کولی هم شي. یعنې دا به دې ځای نه موس آن کړم، دا مې اوکې کړو. نو اوس ګوره صرف به څه راوځي، صرف به موس راوځي. ساري ما په موبایل کلیک وکړو نو صرف ما ته موبایل راووت. څه شی چې موبایل دا په دې مختلف قسم کسټمر په دې سیریل نمبر په دې ډیټ او د دومره روپو د موبایل خرڅ کړي دي. اوس دا موږ کوو څنګه؟ اوس د خواغو چې دې دپاره ما یو نوی شیټ اخیستی. دلته زه راځم ګوره دې کې ما ډیټ ولیکو، سپوز کې ټایم مې ولیکو داسې، کسټمر نیم شو ما سره، صحیح ده. کوانټټي شوله، یونټ پرایس شو، صحیح، ټوټل پرایس شو، ټوټل پرایس شو داسې، صحیح شو جي. ګوره ما سره ډیټ مطلب ډیټ، ټایم، کسټمر نیم، کوانټټي، یونټ پرایس، ټوټل پرایس ما سره راغلی دی. په ډیټ کې سپوز کې زه مې چېرې 1/1/2000 څه شی 2000 مطلب پرایس، صحیح دی جي. انټر بټن مې ولیکي 2023 نه ما یو دکان یا یو کمپنۍ سټارټ کړه او دا ما داسې ډرایو کړو، صحیح دی جي. اوس ګوره غوږ شي او زه مې چېرې دا ما سره ټایم، صحیح ده. تاسو خو بیا چې کوم ټایم کې کسټمر له سودا ورکوي هماغه ټایم باید چې زه به داسې یو رینډم ټایم والم، صحیح دی جي. کسټمر نیم سپوز زه مې چېرې نومان راغلی او ما نه نومان راغلی، ما نه سودا واخیستله، صحیح ده. په دې به زه داسې ډبل کلیک کوم، دا ما سره کسټمر راغلی او زه به داسې یو رینډم ویلیو والم. ګوره دلته زه اوس ګوره آیټمز نیم والم، دې ځای کې به زه کلیک وکړم او کنټرول شفټ پلس سره به یو نوی کنټرول شفټ پلس سره به زه یو نوی کالم والم او دلته به راشم دې ځای کې به څه ولیکم، آیټمز نیم ولیکم. دلته به کلیک کوم، زه مې چېرې دې چې کوم دی د ما نه موس اخیستي او داسې ډبل کلیک دا ما سره یو رینډم ویلیو راغلی، صحیح ده. او دلته راځم زه چېرې نومان چې کوم دی په دې تاریخ راغلی په دې ټایم راغلی او ما نه موس اخیستی او تقریبا 200 موسونه اخیستي، صحیح ده. او ګوره یونټ پرایس څه مطلب، زه مې چېرې یو موس ما په څو ورکړی، زه مې چېرې یو موس ما په 300 روپۍ ورکړی او ټوټل پرایس څه مطلب، ټوټل پرایس دا مطلب دی چې 200 موسونه اخیستي او یو موس په 300 روپۍ دی، نو ټوټل 100 روپۍ راغلی دی. چې دلته راځم ایکول پروډکټ فنکشن ما آن کړو، دا مې داسې سلیکشن وکړو، انټر بټن چې څنګه ووهله دې څه وشو ملټیپلیکیشن، صحیح ده. نو زه ګوره دلته راځم ایکول آر ان ډي څه داسې یو رینډم مطلب زه یو رینډم ډیټا حالم، صحیح ده، رینډ بټوین په هیلپ سره. اوس وخت شه دا ما سره ډیټا راغلی، نه دا ما سره کوانټټي راغله او دا ما سره یونټ پرایس راغله. دا به تاسو ځان نه ډیټا مینولي به دا داسې واچوئ یا که یو ریل کار کې ناست مطلب یو څه ریل چې کوم کسټمر راتلو چې شی کوم آیټم یې اخیستل هغه آیټم به لګي، چې څومره کوانټټي کې څومره یونټ پرایس هغه تاسو په هغه کیس ته به ګورئ، سچویشن مطابق به کار کوئ. ګوره دا ما داسې سلیکټ کړل، صحیح ده. او سایز مې ته لږ زیات کړو، بورډ مې هم کړل تقریبا او دې ځای نه څه دا کیلیبري مې کړل داسې چینج کړله، صحیح ده. زه راځم فارمیټ از ا ټیبل ته. فارمیټ از ا ټیبل باندې چې څنګه کلیک وکړم ګوره دلته ما څه راشي، داسې مختلف قسم ډیزاینز په دې کې راشي، دا سټایلز راغلي. څه شی راغلي؟ سټایلز. نو چې ستا کوم سټایل خوښ واقع باندې ته کلیک کولی شي، سپوز که ما په دې سټایل کلیک وکړو، صحیح ده. نو اټومیټیکلي دې دا ډیټا سلیکټ کړله او ما ته پکې یو بل مطلب یو کمانډ پکې راغلی، ما ته وایي چې مای ټیبل هیز ا هیډر. آیا ستا ټیبل سره دا هیډر شته دی یا ته غواړې چې ټیبل سره ته دا هیډر راولې؟ زه ما دا هیډر ورسره راوله، د دې په بیس به زه چیک ان کوم
د دې په وایس خو زه فلټر کمانډ آن کوم دا کمانډ به تاسو دا بای ډیفالت آن مې دا به تاسو آن پرېږدئ که څوک یې آپ کوئ د دې نه تاسو آپ کولی شئ ما د دې ځای نه اوکې هیډ صحیح ده نو اوس ګوره ها زما ډیټا چې کوم ده هغه څه وشو هغه ټیبل ته ګوره ما دا ډیزاین چینج کړو هغه اټومیټیکلی څه شوله ټیبل ته کنورټ شوله اوس په دې ټیبل کې زه څه کولی شم دې ټیبل په هیلپ سره زه ایزیلی سرچ هم کولی شم څنګه چې موږ مخکې کړي وو څه مطلب زه مې یاره ما چې کوم نومان هلک دی یا وصال هلک دی یا دا ایکس مسټر ایکس چې څوک دی دا په دې ډیټ راغلی او ما له سوداګانې ورکړي بیا راغلو داسې مختلف 2-3 ځل 10 ځل راغلی د زما دوکان ته ما له سوداګانې ورکړي او اوس یو 10 میاشتې بعد راغلی یو کال بعد راغلی او ما پسې کاغذ راویستو چې دا ستاسو ما لانجره تا ماله دی مطلب دا روپۍ تا ماله زیاتې دي ګولي یا داسې زه مې جلک صبر وکړه زه تا ته څه کوم زه تا ته سرچینګ کوم زه خپل دا ډیټابیس راوړم چې هلته به زه په کسټمر نیم به کلیک وکړم او ما نه څوک ما سره لانجې کوي ما سره مسټر ایکس لانجې کوي نو زه به ګوره دا ان سلیکټ کړم او مسټر ایکس به صرف چیک آن کړم صحیح ده جندي د تاسو سرچینګ هم کولی شئ صرف ایکس ولیکه ډایرکټ به ایکس راشي دا به زه اوکې کړم نو اوس ګوره ها د ټولو کسانو چې مطلب په دې کې سرچ هم کوو صرف د ایکس ډیټا نو ګوره ها زه به ایکس ته ویم چې ته په دې تاریخ راغلی په دې ټیم راغلی وي چارجر یې د اخیستې په دومره کوانټټي کې د اخیستې دا د یونټ پرایس او دا د ټوټل روپۍ شول او دلته راشه ګوره بیا د پینونه بیا د چارجر بیا د پینونه داسې تا مانه صرف دا ایټم زه اوس ګوره ها یو بل پوینټ پکې راغلی اوس ګوره که چېرته ته معلومې که نه چېرې ما په دې مسټر ایکس باندې د فسټ مطلب د پیله نه واله د اوسه پورې مې په څومره ځل سوداګانې خرڅې کړي دي مطلب د څو روپو سوداګانې مې په خرڅې کړي مې په څو ځل خرڅې کړي دي نو ته ګوره دلته به کلیک وکړې او دلته راشه یعنې دې کې کلیک وکړو د ټیبل ډیزاین د دې پراپرټۍ ته راشه او دا ټوټل رو په نوم باندې دا کمانډ ټوټل رو په نوم باندې چې ته کمانډ آن کړې اوس ګوره دې کې ټوټل په نوم باندې دا ګوره رو راغله دې کې موږ ته څه ښیي دا موږ ته ټوټل ښیي یعنې ګوره ټوټل دا چې کوم کسټمر یعنې دا مسټر ایکس چې کوم کسټمر دی د موږ نه د اوسه پورې یعنې 8,04,987 روپو د موږ نه صرف د اوسه پورې سوداګانې اوس ګوره ها دا ما سره چې شو دا ما سره سمیشن دی که زه وایم چې یاره د ما سره اوسه پورې څو ځل مطلب دا راغلی او د ما نه سوداګانې اخیستې زه په دې کاونټ کلیک وکړم چې زه په کاونټ کلیک وکړم 5 ټایم دا راغلی د ما نه 5 ټایم سوداګانې اخیستې نو د سټارټ نه واله د اوسه پورې هلم دی اوس ګوره ها دا قصه ختمه شو دا خو مطلب د مسټر ایکس باره کې خبره وه صحیح ده مې برته آن چک کړل د دې ځای نه ده زه مطلب فاروق او سمیع الله دواړه پوینټ کوم نو ګوره دلته راشه دا چک آن کا او دې کې فاروق هم چک کاسي شي ان زم چیرې بلال دا ور ما چک اپ کوزم چیرې ما ته صرف د بلال ډیټا پکار ده د ایمن شاهین ډیټا پکار ده صحیح ده نو بلال او ایمن شاهین ما چک هم د ځان کو نو صرف به ما ته اوس د بلال او د ایمن شاهین ډیټا راوړي بیرته زه د فلټر نو باسم په دې بکلیک کوم نه به بیرته چک آن کوم دا به اوکې کوم بیرته اوس ګوره ها زه مې راځم معلومه کنه چې ما د سٹارټ نه والا د اوسه پورې ما په دې آیټمز کې پینونه د څو روپو خرڅ کړي دي په چا مې خرڅ کړي دي چې نو اوس ګوره ها کیس څه شی دی چې کوم مطلب زما چې کوم کنډیشن ذهن ته راغلی هغه کسټمر نیم بیس نه دی هغه آیټم بیس دی نو زه به دلته کلیک وکړم په دې آیټم نیم په دې فلټر کمانډ به کلیک وکړم هلته به راشم دا به ان چک کوم چې شی به چک کوم مطلب زه معلوموم چې یاره یعنې زه به داسې وم چې یاره زه چینسه معلوموم او کیبورډ معلوموم دا به زه اوکې کړم صحیح ده یا صرف زه چینسه معلوموم صحیح ده چینسا دا ما اوکې کړي اوس ما ته صرف د چینسا ډیټا راوړی او دې ځای کې ګوره زه به دلته کلیک وکړم او د چینسا سمیشن به آن کړم سم به آن کړم نو ګوره اټومیټیکلی دلته سم فنکشن آن دی نو ګوره ما ته ښایي چېرې د سټارټ نه واله د اوسه پورې تا چینسا د دومره روپو خرڅه کړې ده په دې کسټمر او په دې ډیټا په دې ټایم به خرڅه کړې ده وګوره څومره بیسټ کمانډ دی څومره په اسانه طریقې سره بغیر د فنکشن د یوزز نه بس صرف کنټرول ټي یا د کیبورډ ټایپ کول او یا دلته راتلل هوم ټیب ته په فارمیټ ایز ا ټیبل باندې کلیک کول څومره ایزي طریقې سره مطلب دومره هیوج اماونټ اف ډیټا کې موږ سرچینګ کولی شو صحیح ګوره یو خبره بل ځان څه ذهن کې کېدی دلته رالم ګوره دا چک مې څه کړل مې ورته آپ کو او ډیټا اوس زه معلومومه که نه یاره زه یم چېرې سپوز کې دا ما سره چې شی ده جنوري 2023 جنوري میاشت ده زه معلومومه که نه چې فروری کې د صرف په فروری کې ما څومره خرڅ کړی دی څومره مطلب سیل کړی دی زه به دلته راشم ګوره دا به چک ټول به آپ کړم صحیح ده او دې ځای نه به صرف فروری چک آن کړم دا به اوکې کړم نو ما ته به صرف د فروری ډیټا راوځي صرف به څه شی راوځي ګوره دو صرف ما ته د فروری ډیټا نو ما ته ښایي چې د فروری ډیټا کې ګوره تا په دې ټایم باندې دا کسټمر راغلی دا د آیټمز اخیستي دي او د دومره روپو تا صرف په فروری کې سیل کړی دی زه امید لرم چې فارمیټ ایز ا ټیبل چې کوم کماوند په دې باندې به تاسو پوه شوي یاستئ یو خبره بله ځان سره نوټ کړي مطلب زه راشم اوس ګوره هلته وي چېرې دا به بېرته زه څنګه د فارمیټ نه وباسم ګوره ته به دلته کلیک وکړي ټیبل ته به راشي دا چې کوم فلټر بټن دا کمانډ به آپ کړي نو اوس ګوره د فلټر نه ووتو اوس سمپل مطلب یو ډیزاین دی که دا فارمیټ هم ته ختمې ته د دې ځای نه کلیک وکړه او هلته راشه هوم ټیب ته هلته راشه کلیر فارمیټنګ باندې کلیک وکړه دا فارمیټ ختم
دا څه کدا بل ته ډیټ ته کنورټ کول تر راشه ګوره صحیح شو دا ډیټ ته کنورټ یعنی دا ما ټایم ته ساری کنورټ او دا چې کوم دا ډیټ ته کنورټ صحیح دی دا راشه ګوره کنډیشن فارمیټ نه دا کلیک دا ګوره دلته براشه دا به څه ته کنورټ کی دا ما ډیټ ته صحیح دی د دې په هر سره تاسو فارمیټینګ کې بل ختمول شي اوس په فلټر نشي ګورئ زه امید لرم چې په دې باندې تاسو پوه شئ او مکمل چې کوم تاسو کانسپټ هغه کلیئر شي if anyone has any question so you can comment on this video you can WhatsApp us you can even call us we will share our number with you people and تاسو کوم Microsoft Excel کوم series د ټول ویډیو واچ کړئ ان شاء الله تاسو دا واچ کړئ تاسو دا دې زه صرف دانش دا بس تاسو د ان شاء الله دې تاسو ټیچر جوړ کړئ او تاسو به دې باندې یو پروژه باندې کار وکړئ thank you so much والسلام